EX1.2 question number 4 solve ko. Which of the following matrices are skew-symetric? The matrices are kړي د 1 نه والا تر د 4 پورې او دا وګورئ چې په دې کې کوم زموږ سره skew-symetric دی. اول راځي وګورو چې skew-symetric مطلب څه دی. دا کوم matrix کېدلی شي. Definition د ګورئ in a square matrix. In a square matrix یو ځل ته بیا explain کما چې square matrix هغه ته وایي په کوم کې چې زموږ سره rows د columns برابر وي. In a square matrix when A transpose is equals to minus A. کله چې موږ یو A matrix زموږ سره هغې له موږ transpose واخلو او هغه زموږ سره د هغې څخه بیا موږ minus 4 multiply کو او هغه نه واپس هغه A matrix راشي نو موږ به څه وو چې دا زموږ سره skew-symetric دی. دا A matrix کوم یو matrix دی؟ Then A is said to be skew-symetric matrix. The example دا وګورئ. A is equals to 0 4 minus 4 0. نو بیا دې له به تاسو څه ولې transpose به ولوالی چې transpose ولوالی که نه دلته زموږ سره دا رو وه دا رو 1 ده دا رو سره رو 2 ده ټیک شوه چې دې له موږ کله transpose واخلو ګورئ دې رو 0 او 4 ته وګورئ په دې کې دلته دې نه کالم جوړ شوی دی که نه دی جوړ شوی 0 4 ته جوړ شوی ټیک شوه ښه بیا minus 4 دی او 0 دی دا زموږ سره بله رو ده رو نمبر 2 ده تاسو وګورئ په دې رو نمبر 2 نه په دې کې څه جوړ شوی چې کله موږ transpose اخیستی رو ته جوړه شوې دا خو موږ ویلیو د transpose په definition کې چې the interchanging of rows and columns is called transpose of a matrix کله چې روګانې convert شي columns ته یا columns convert شي rows ته ټیک شو نو هغې ته موږ څه چې دا transpose of a matrix دی. اوس په دې کې تاسو وګورئ د matrix A تر دې دا rows چې دي دا convert شو که نه columns ته نو مطلب دا دې څه رالو transpose رالو. اوس به بیا څه چل وکئ اصل کې دا concept دی په دې کې دا concept یوز شوی دی تاسو به څه وکئ multiply negative sign to right hand side matrix دی right hand side matrix چې کوم دا 0 minus 4 دی 4 دی 0 دی ته به minus sign ور multiply کوي بیا ورسه ولیکئ مطلب بار به یې ولیکئ ټیک شوه and then change sign of all elements in a matrix او په matrix کې چې دننه کوم elements دي دا 0 minus 4 4 0 دا ټول د دې matrix کې دننه elements دي د دې څه چې کوم ساینونه دي دا به ټول څه کوي چینج کوي ګوره دې 0 سره کو پلس او کو ماینس هیڅ میټر نه کوي خو چې لکه کم زموږ سره ډیجټس 1 2 3 4 نور دا راشي ټیک شوه د 0 نه علاوه نو د هغې سره اوس د دې سره زموږ سره ماینس ساین دی دلته کې وګورئ ماینس ساین ته څه شی شو هغه پلس شو په دې کې 0 دا هو شو ډسکس شوله 4 دی په دې سره دلته پلس 4 دی ټیک شوه چې کله موږ دا ماینس سره ملټیپلای کوو نو وګورئ تاسو دې دلته پلس 4 ماینس 4 ته رالو که رانلو اوس ګورئ تاسو دا ماینس تاسو اوس واپس دې ته ور ملټیپلای کوئ د دې نه به راشي ماینس 4 د دې نه به راشي پلس 4 د دې نه به راشي هماغه 0 اوس تاسو وګورئ دا میټرکس چې کوم دی دا 0 4 minus 4 او 0 دا زموږ سره د دې A میټرکس برابر دی که نه دی خو ماینس ساین ورسره چې یاله نو د دې وجې نه به موږ څه وو چې دا A میټرکس چې کوم دی دا زموږ سره سایمیټریک میټرکس دی. یو ځلې بیا ریپیټ کوم زه یا په کوېسچنز کې به موږ مطلب دا کوم کوېسچنز سالو کو په هغې کې به دا کنسپټ تاسو ته واپس هم لږ کلیر شي انشاءالله امید لرم. ښه اوس ایکسرسایز ته ګورئ په ایکسرسایز کې پارټ نمبر 1 ته ګورئ دا چیک کوو چې دا زموږ سره سایمیټریک دی که نه دی. اول خو به دا ایز اټ ایز راکوز کوئ چې A is equals to 0 4 minus 4 0 ټیک شوه دا میټرکس مې دغسې راکوز کو بیا به څو by taking transpose we get transpose چې وله کله موږ ول دی نه به زموږ سره دا راشي دا 0 4 چې دلته کې دا رو ده دا به څه ته کنورټ شي کالم ته ګورئ 0 4 به شي کالم ته کنورټ شو که داسې و مخکې داسې پروت و د انسې داسې پرتې وي او اوس داسې شولې ورټیکل ارینجمنټ یې وشو horizontal arrangement of the number in a matrix هغې ته موږ څه رو ورته وایو and vertical arrangement of a number in a matrix دې ته موږ څه وایو کالم ورته وایو ټیک شوه لکه داسې ارینجمنټ ته موږ کالم و او داسې ارینجمنټ ته موږ څه رو ورته و ښه نو اوس دا رو به دې ته کنورټ شي چې -4
and 0. ٹھیک شوه. اوس تاسو به وایئ چې سر دلته کې خو په دې دواړو کې فرق رالو. A ترانسپوز خو د A برابر نشو. ټیک شو، نه دی برابر کنه. نو دا کانسپټ به تاسو کو پیپر کې دا لیکئ او کنه لیکئ. خو دا کانسپټ د ځان سره یاد ساتئ چې دا څنګه زمونږ سره د هغه بل A برابري میبي چې برابر هم نشي چې کله ورسره مونږ دا چلو وکړو. لکه بیا څنګه تاسو ما تاسو ویل چې دې ته به تاسو څومره ملټیپلای کوئ نیگیټیو ساين د رائټ هینډ ساید میټرکس ته and then change sign of all elements in a matrix. او په دې کې چې کوم ساينونه دي دا به ټول څه کوي کنورټ کوي. لکه دې ته اوس ګورئ ښه A ترانسپوز به ولیکئ دلته A transpose is equals to او ماینس ساين ورته څه وکئ اور ملټیپلای کوئ. چې ماینس ساين ور ملټیپلای کو په دې کې 0 سو ساين هغه کو ماینس کو پلس یې هغه څه میټر نه کوي. دلته څه شی ماینس 4 دی. دې ته بغور سو وګورئ دلته څه شی ماینس 4 دی. دا ساين به په دې کې ماته واست ویل چې کله ماینس ساين ور ملټیپلای کو نو د نن چې څومره الیمنټس دي د هغه به ساينونه څه کیږي چینج کیږي. کو پلس ساين یو ماینس کیږي با او کو ماینس ساين یو نو پلس کیږي با. ټیک شول. ته اوس وګورئ 0 څخه هیڅ میټر نه کوي. خو بدین سی سره څه شی دی ماینس دی نو د بل د څه شي پلس شي. ټیک شو. بیا د دې سره ته پلس دی امنګ نه لیکو کنه پلس ور سره دی نو به موږ څه ته کنورټ کو ماینس ته کنورټ کو. ټیک شو. بیا دې ته وګورئ 0 as it is رااله. اوس تاسو وګورئ چې په دې میټرکس کې او په دې میټرکس کې څه فرق شته نشته. صرف څه شی ور سره غلې دی ماینس ساين. نو الته به ولیکئ چې A transpose is equals to minus A. نو دی وجه 10 دلته به ولیکئ چې 10 A is Skew-symetric. میټرکس په صرف M باندې ولیکم. صحیح شو. ګورئ یو ځل بیا دې کانسپټ وګورئ. زمونږ سره لاول دا میټرکس را کړی او دا A میټرکس چې دا تاسو چک کړئ چې دا سکیو-سایمټریک دی که نه دی. د هغې لپاره ما څه وکړل دلته به زه ولیکم لاول به as it is solution بیا به دا میټرکس را کوز کم بیا به هغې له څه وکړم ټرانسپوز به ولولم. ټرانسپوز کې به موږ څه چل وکړو چې روز به کالمز ته کنورټ شي. ټیک شوه. کنورټ شو as it is داسې رالو. بیا دا د دې برابر نه جوړېدو. دې برابر چې نه جوړېدو لکه A ته نه تلو بیا به موږ څه وکړو دا کم ډیفینیشن چې را کړی چې A transpose is equals to minus A. مطلب دا چې د دې میټرکس په ماینس په موږ څه کوو ملټیپلای کوو. minus multiply negative sign to right hand side of the matrix دی خی طرف ته چې دا کم میټرکس دې څه به تاسو وکئ ماینس پر ملټیپلای کوي. چې ماینس تاسو ملټیپلای کوي نو څه چل به وشي په دې کې چې دننه کم ایلیمنټس دي لکه 0 4 -4 او 0 په دې میټرکس کې سوري 0 -4 4 0 په دې کې چې کم ایلیمنټس دي د دې چې کم ساينونه دي هغه به چینج کوي. لکه د 0 خو as it is رااله دلته -4 وو هغه څه شو +4 ته کنورټ شو. بیا د چې +4 دی هغه څه ته کنورټ شو -4 ته او 0 as it is رااله. نو بیا دې نه مونږه ته دا پته ولګېدله چې دا میټرکس چې کوم رااله 0 4 -4 0 دا زمونږ سره برابر دی د A میټرکس. نو بیا د ماینس په خپل ځای ولیکئ او د دې میټرکس په ځای باندې مې څه راکوز کو د A مې ولیکلو. مطلب دا شو چې A له موږ ټرانسپوز واغستو هغه زموږ سره د -A برابر شو. thus A is skew-symetric matrix. نو بیا موږ څه وو دا زموږ سره څه شی دی skew-symetric matrix دی. ښه اوس come to the next part. next part به خپله وکئ. سمپل دی. دریم ته وګورئ دا ستاسو څه شو هوم ورک شو. دریم ته وګورئ as it is به دغسې ولیکئ C is equals to 0 7 7 0 دا به as it is راکوز کوئ. بیا به څه وکئ ټرانسپوز به ولوله چې ټرانسپوز دا به CT is equals to د چې من ټرانسپوز والو 0 7 0 7 بیا 7 او 0 ته چینجز پکې نشته دی.
وګورئ ورته ښه 0770 دا رو مې راواخسته کالم ته مې کنورټ کړه دا رو مې راواخسته هم کالم ته مې کنورټ کړه څه چینج پکې رانغلی اوس به څه وکړئ ایز پر ډیفینیشن تاسو به دې څه ملټیپلای کړئ ماینس په طور ملټیپلای کړئ نو سی ریز ټو د پاور ټي از ایکولز ټو ماینس چې تا دې ته ور ملټیپلای کړو دلته بس 0 په خپل ځای رالی دا څه دی -7 شو تاسو ته مې ویل چې ساینونه به د دننه میټرکس کې چې کوم ایلیمنټس دي هغه به چینج کوئ د دې +7 دی دا به -7 شي ٹھیک شو دا 0 ایز اٹ از رالی اوس تاسو وګورئ چې دا میټرکس زمونږ سره دلته اوس وګورئ په غور سره چې دا میټرکس او دا میټرکس برابر رالی که رانغله نه دي برابر دا 0.770 دی مطلب پازیټیو 7 دی په دې کې کم راله نیگیټیو 7 راله نو دې مطلب دا شو چې سی ټي از ناٹ ایکولز ټو ماینس سی ٹھیک شو دې برابر نشو نو thus سی از ناٹ skewsymetric matrix دا زمونږ سره سیمیټریک میټرکس نه دی دریم ته وګورئ دې کې بل اول څه وکړئ چې ایز اټ از به دا میټرکس ولیکئ ٹھیک شوه 0 3 2 -3 0 1 -2 -1 0 بیا مطلب په غور سره غوږ کېدی ښه او ځان پې پوه کړئ ٹھیک شوه او بل دا خبر یاد ساتئ چې دا کانسپټ چې کوم ما درکړی چې ملټیپلای نیگیټیو ساین ټو رایټ هینډ سایډ میټرکس اینڈ دین چینج ساین اف آل ایلیمنټس ان ا میټرکس دا لږ د ځان سره په کاپي کې نوٹ کړئ ښه په دې کوشچن کې به تاسو ته بیا ډېر اسان دي صحیح شو چې په کانسپټ یې ورسئ ښه اوس داسې چل دی چې دې نه مونږ څه وایو ټرانسپوز بای ټیکنګ ټرانسپوز چې وله والی ډي ټي از ایکولز ټو دا ټي دی ښه دا به داسې شي هغه رو به څه ته کنورټ شي کالم ته 0 3 2 په ټرانسپوز کې مونږ دا چل کوو چې لکه دا رو د 0 3 2 دلته اوس څه ته کنورټ شو کالم ته کنورټ شوه بیا دې رو نمبر دی -3 0 1 شو بیا دې رو نمبر دی دا به کالم ته کنورټ شي نو -2 -1 او 0 اوس دا کانسپټ اپلای کوي چې ملټیپلای نیگیټیو ساین ټو رایټ هینډ سایډ میټرکس اینڈ دین چینج ساین اف آل ایلیمنټس ان ا میټرکس دا فارمولا په اپلای کوي مطلب دی میټرکس ته نیگیټیو ساین ور ملټیپلای کوي डी टी شو از ایکولز ټو ماینس مې څه وکړو ور ملټیپلای کو نو په دې کې چې دا دننه کوم ایلیمنټس ما دا ویلي که نه then change sign of all elements in a matrix that is positive to negative and negative to positive ٹھیک شو په دې کې اوس 0 خو as it is راشي دلته -3 دی او دا ماینس ور ملټیپلای کو دا به +3 شي ساين به چینج کوي دا -2 دی دا به +2 شي دلته دا +3 دی دا -3 شي دلته 0 دی as it is به راشي -1 دی دا به +1 شي +2 دی دا به -2 شي +1 دی دا به -1 شي او 0 as it is راغلو ٹھیک شو ښه و تاسو وګورئ چې زمونږ سره په دې میټرکس کې او په دې کې څه فرق شته انشاءالله چې نه وي به پکې ګورئ دلته 032 دی اولنی رو په دې کې مولنی رو 032 ده دویمه رو په دې کې سره -301 ده په دې کې هم سره -301 and so on ګورئ دلته درېمه رو چې -2 -1 0 ده په دې کې -2 -1 او 0 دا مطلب دا دی چې دا میټرکس زمونږ څه چې دی دا د ډي برابر دی ډي میټرکس نو موږ دلته څه ولیکو چې ډي ټي از ایکولز ټو ماینس ډي ماینس په دا خپل راکوزیږي او د دې میټرکس په ځای به تاسو څه لګوئ دا ډي به لګوئ ټیک شوه کوم چې د دې میټرکس نوم دی نو د دې نه پته دا ولګي چې کله ډي له مونږ ټرانسپوز واخیستو هغه د نیګیټیو ډي برابر شو بیا ورته تاسو ولیکئ چې 10 D is skewsymetric matrix ها د دې سره تاسو دا کوېسچن نمبر 3 سالو شو او دا په هوم ورک کې خامخا وکئ او بل دا چې په دې باندې ښه پریکټس وکئ
چې بیا درته په تیاری کې څه مشکلات نه وي. ښه انشاءالله په نیکسټ ویډیو کې به کوېسچن نمبر 5 سالو کوو.